ما سره ټوګه کول یعنی ما سره ولی خپشم نه خپشوی نه نه سبا اختیار دوستی مستی نشته تمه چې دوستی مستی ختمه ده مال خو دې منم خندار ازي چې ته سره کم دوستو خته دوستم ستا غوندي نه ته دوست نه ته دوستي کاغه یو ماري ته زما نه ته د هیچا دوست نشې کېدلی تا سره به هیڅوک دوستي ونه کړي زه همدا اوس غواړم چې تا م ولومه تا م ختم کړم خو نه زه ستا غوندې مطلب اشنا دوست نه یمه ته یو جرې د خاطره تا زشتلمه زه واخلا ختم كمان نعم